سلامونه. د دې ونۍ مهم اقتصادي مسایل. د اشغورنې نړیواله ډله وایي په افغانستان کې د لوږې ختمولو په موخه اقدامات دوام ولري. نړیوال بانک د افغانستان د کنګل شویو پیسو څخه څه باندې یو میلیارد ډالر آزاد کړل. پانګوال وایي که بانکي خدمات عادي شي ډېری فابریکې به فعال شي. د لوګر مسانه کان اړوند پروژې چارې پیل شوې او په پای کې د بشري وضعیت او بشري مرستو په تړاو لنډه مرکه. د اشغورنې نړیوالې ډلې له نړیوالې ټولنې غوښتي چې په افغانستان کې د لوږې ختمولو په موخه روان اقدامات ونه دروي. یادې ډلې ویلي که څه هم له افغانستان څخه اوکراین ته د نړیوالې ټولنې پام اوښتی، خو په کار دا ده چې په افغانستان کې هم د بشري وضعیت د سمون لپاره روان اقدامات ونه درول شي. دغه راز یادې ډلې د امریکا او نړیوال بانک وروستي اقدامات چې په افغانستان کې د اقتصادي او بشري وضعیت د سمون لپاره ترسره شوي ستاینه او هرکلی کړی. د اشغورنې نړیوالې ډلې یو ځل بیا د افغانستان په روان اقتصادي او بشري وضعیت اندېښنه ښودلې او منلې ده چې د نړیوالې ټولنې پام له دې هېواد څخه اوکراین ته اوښتی دی. دغې ډلې پر نړیوالې ټولنې غږ کړی تر څو د لوږې مخنیوی، د خلکو د ژوند ژغورلو او د افغان ښځو او نجونو د ژوند بهبود لپاره په افغانستان کې له رامنځته شوي فرصت ګټه واخلي. د اشغورنې نړیوالې ډلې مسؤلین په ورته مهال کې له افغانستان سره شوي وروستۍ مرستې ستایي او باوري دي چې د روان وضعیت په مهار به مثبت اغیز ولري. موږ په افغانستان کې د روان وضعیت د خطرونو راکمولو په موخه د امریکا او مرستندویه هیوادونو وروستي اقدامات ستایو. موږ د نړیوال بانک هغه وروستی اقدام هم ستایو چې د افغانستان د بیرغونې له وجهي صندوق څخه یو میلیارد ډالر آزاد کړل تر څو د ملګرو ملتونو مرستندویه ادارو لخوا ولګول شي. نوموړي دغه راز د دغو پیسو په اړه غوښتنه کړې چې سمدستي دې وویشل شي او د هغو روغتیایي کارکوونکو او ښوونکو معاشونه دې ورکړل شي چې له څو میاشتو راهیسې معاشونه نه دي اخیستي. د اشغورنې نړیوالې ډلې مرستیالې پر افغانستان د امریکا لخوا د لګیدلو مالي محدودیتونو د نرمولو هرکلی کړی او غوښتنه یې کړې چې د افغانستان بانک سره باید د اقتصادي او پولیسو باد ساتلو په موخه په تخنیکي برخو کې مرستې وشي. د نړیوال بانک د وروستي اقدام سربیره د امریکا لخوا د محدودیتونو نرمول به پر خصوصي سکتور مالی اغیزې کمې کړي. د امریکا دا اقدام به افغانستان ته د خوړو، تیلو، برېښنا او نورو توکو واردولو زمینه برابره کړي. دا پریکړې د افغانستان په څیر د یو وارداتي هیواد لپاره خورا اړینې دي. د اشغورنې نړیوالې ډلې دغې لوړ پوړي مسؤولې ویلي چې د افغانستان په اړه په راتلونکو جوړېدونکو غونډو کې باید تمرکز د روان بشري ناورین پر مهار او راتلونکو پلانونو وي. نړیوال بانک د افغانستان څخه باندې یو میلیارد ډالر آزاد کړل. دا پیسې د دغه بانک په یو ځانګړي اکاونټ یا د افغانستان بیا رغونې صندوق کې پرتې دي چې د طالبانو واک ته رسیدو وروسته کنګل شوې وې. دا پیسې له هغې جلا دي چې په امریکا کې کنګل شوي دي. د نړیوال بانک اجرایوي بورډ ټینګار کړی چې دا پیسې باید د طالبانو ته له لاسرسي پرته د ملګرو ملتونو ادارو له لورې د ښوونې، روغتیا، کرنې او نورو برخو کې ولګول شي. نړیوال بانک پریکړه وکړه چې د افغانستان د کنګل شویو پیسو څخه څه باندې یو میلیارد ډالر آزادوي او دلته به د بشري او اقتصادي ناورین سره د مبارزې برخو کې ولګوي. نړیوال بانک په همدې تړاو خبر پاڼه کې ویلي چې یادې پیسې به د طالبانو له لاسرسي پرته د ملګرو ملتونو او نورو مرستندویه ادارو لخوا د افغانستان په خوینیز، کرنیز او روغتیایي سکتورونو او کورنیو پروګرامونو برخو کې لګول کیږي. د دې پریکړې موخه دا ده چې د اړمنو افغانانو ملاتړ وشي او هغوی ته اړین مواد ورسول شي. له پریکړې مبله موخه دا هم ده چې په افغانستان کې د کلیدي اقتصادي او ټولنیزو خدمتونو ساتنه وشي تر څو راتلونکي کې بشري مرستو ته اړتیا کمه احساس شي. له کنګل شوي پانګې څخه دغه یو میلیارد ډالر د افغانستان د بیرغونې وجهي صندوق څخه آزادیږي چې په تیرو څو کلونو کې د افغانستان لپاره د بیلابیلو مرستندویه هیوادونو لخوا مرسته شوي دي. نړیوال بانک ویلي د دې ډاډ باید ورکړل شي چې د دې پیسو د لګولو له ګټو څخه افغان ښځې او نجونې هم برخمنې کیدلی شي. په لومړیو کې باید له افغانستان سره مرستندویه هیوادونه باید د 600 میلیونه ډالرو په ارزښت د هغو څلورو پروژو په اړه پریکړه وکړي چې د ښوونې، روغتیا، کرنې او خلکو د ژوند په اړه دي. نړیوال بانک ویلي چې دغه پیسې به د حاکم حکومت یا طالبانو له لاسرسي پرته د ملګرو ملتونو او نورو مرستندویه ادارو لخوا ولګول شي، خو یو شمېر شنونکي بیا ټینګار په دې لري چې دغه پیسې دې د طالبانو تر نظارت لاندې ولګول شي. ځکه ټول هغه مؤسسات چې په افغانستان کې تر اوسه کار کړی
هغه دوی مفید او مؤثر نه و. بهتر بدای چې نړیوال بانک د افغانستان اوسنی نظام امارت اسلامی له طریقه دغه پیسې اړینو خلکو ته ورسوي. که چیرې دا هم نه کوي، حد اقل د افغانستان اسلامی امارت باید په دغه حساسو شرایطو کې دغه مرستو په حکله من حیث ناظر وي، تر څو دغه پیسې د افغانستان اړینو خلکو ته ورسیږي. دغه پریکړه داسې مهال کیږي چې روغتیا وزارت وایي په ټول هیواد کې 3.4 میلیونه ماشومان او 1 میلیون میندې په خوارځواکۍ اخته دي، از جمله 4.4 میلیون مادران و اطفال زیر 5 سال که مصاب به سوی تغذیه هستند، 1.1 میلیون از این اطفال مصاب به سوی تغذیه حاد شدید هستند و 2.3 میلیون از این اطفال مصاب به سوی تغذیه حاد متوسط و 1 میلیون از مادران هستند که اینا مصاب به سوی تغذیه حاد متوسط هستند. روغتیا وزارت وایي د خوارځواکۍ مخنیوي په موخه هڅې پیل کړي او په همدې موخه یې له 400 پورته روغتیایي مرکزونو کې روغتیایي خدمتونه پیل کړي دي. در سر تا سر افغانستان در بیشتر از 1300 مراکز سیسی و بیسی که ما داریم، در این مراکز تداوی اوپیدی مریضای اکنا به سوی تغذیه حاد شدید مساوستان صورت میگیرن و همچنان در 120 شفاخانه حوزوی ولایتی و ولسوالی و شفاخانه مرکزی ما تداوی مریضای که به شکل اینا مصاب به سوی تغذیه حاد شدید هستند به شکل داخل بستر تداوی از اینا صورت میگیرن. روغتیا وزارت وایي نړیوالو روغتیایي بنسټونو سره هم خبری شوی تر څو د خوارځواکۍ له امله د مړینې مخنیوي برخه کې ورسره همکاري او مرسته وکړي. وزارت صحت افغانستان به خاطر مهار سوی تغذیه در افغانستان تدابیر دکتر حالا روی دست گرفته، میتونیم به بالا بردن عرضه خدمات صحی اشاره بکنیم و همچنان جلب کمک های بیشتر که از طرف WFP، WHO و یونیسف صورت میگیره که شامل شیر است و پودر F100 و F75 است و همچنان مواد RUCF و RUTF هستند و همچنان کمپاین هایی را تحت نام اهمیت شیر مادر و همچنان ایجاد تنوع در غذا برانداخته وزارت صحت افغانستان. لدی وړاندې یونیسف د افغان ماشومانو په وضعیت اندېښنه څرګنده کړي او په خپور شوي راپور کې ویلي که بیړنۍ مرستې ونه شي او روغتیایي خدمتونو ته لاسرسی زیات نه شي، سږکال به څه باندې 130,000 افغان ماشومان د خوارځواکۍ له امله خپل ژوند له لاسه ورکړي. افغان سوداګر، پانګوال او صنعتکاران وایي که چیرته په افغانستان کې بانکي خدمات عادي شي، ډیری تړل شوې فابریکې به بیرته فعالې شي. د صنایعو او معدن خونی مسؤلینو له افغان سوداګرو پانګوالو غوښتي چې په هیواد دننه پانګونه وکړي. د غراز له خلکو یې غوښتي چې د کورنۍ تولیداتو څخه ګټه واخلي. د افغانستان د صنایعو او معدن خونه وایي د تولیدي فابریکو فعالیت ټکنی شوی او د خامو موادو له کمښت سره مخ دي. دغه خونه د تولیدي فابریکو د فعالیت کمیدو او شته ستونزو یوازینی لامل پر بانکي سیستم د محدودیتونو لګول یادوي. له بده مرغه باید ووایم چې نړیوالې ټولنې زموږ دغه صنعت ډېر وګواښوه، ټکنی یې کو. هغې علت دا و چې موږ ونه شوی کولی چې بهر ته پیسې واستوو یا د بهر څه پیسې څه شی صادرات چې لرو هغه بیرته افغانستان ته راشي. دغه دوه ستونزې وي چې دا دوه ستونزې نو واقعا د موږ چې وخت په وخت اسلامي امارت د مشرانو سره یا د وزارت مالی سره، وزارت صنعت و تجارت سره او د افغانستان بانک سره تماسونه نیولي، هغه دوی وایي چې دا د پیسو کنګل کدل دی او د سویپټ د سیستم بندول دا خو نړیوالې ټولنې دا کار کړی و. ما در 20 سال هیچ وخت بدون مشکل نبودیم. مشکلاتی هم که در 6 ماه به وجود آمده به اساس تذیرها و فشارهای جامعه جهانی والای افغانستان بوده، از بلاک شدن ذخایر ارزی ما گرفته تا کاهش در کمک ها، متوقف شدن پروژه های انکشافی افغانستان، بناهن این روند روی همه اقتصاد کشور تاثیر خود گذاشته و همچنان بالای صنایع افغانستان هم صنعت افغانستان از مستثنا از این شرایط نبوده. یاد خونه وای د تیر په پرتله سهولتونه رامنځته شوي، فساد له منځه تللی، خو بیا هم اندېښنه لري که حکومت شته ستونزې حل نه کړي سلګونه فابریکې به خپل فعالیت ودروي
او لدې سره بزرګونه کسان به روزګار شي. نو هغه یو تعداد ستونزې چې موږ لرلې چې په تیر رژیم او تیر حکومت کې د جمهوریت په وخت کې حل نه شوې، اوس ډېرې په اسانۍ سره حل شوې. چې هغه د قاچاق د بالمثل تولیداتو د قاچاق راتګ وه، او په اصطلاح رشوت وه، اختلاس وه، او ځینې کارونه به ډېر په سختۍ باندې کېدل. او نو دا دغه شان وو چې دا ډېر په امنیت مسله وه. دا مسائل وو زموږ ډېر ښه حل شول. امیدوار هستیم کې امارت اسلامی افغانستان هماهنگ با اتاق سرای مادن افغانستان او چالش هایی که پیش روی هست آهسته آهسته اینا را برداره. د صنایع و معدن خونوای په ټول هیواد کې 15,000 فابریکې فعالیت لري چې 400,000 کسان پکې په کار بوخت دي. خو تیرو شپږو میاشتو کې یو شمېر سترو او کوچنیو تولیدي فابریکو خپل فعالیتونه درولي او کارګري له لاسه ورکړي دي. د غراس په کابل کې د کارتن جوړولو هغه فابریکې چې یو میاشت وړاندې زیاته برخه د برق شاټۍ له امله د اور په لمبو وسوځېده، روانه ونې بیرته فعالیت پیل کړ. د دې فابریکې مسول وایي د اور لګېدنې له امله شاوخوا $2 میلیونه زیان وروختی، خو په وینا یې بیرته یې پانګونه وکړه او خپل کار یې پیل کړ. فابریکې ته تقریبا د $2.5 میلیون پورې زیان واوښته، او دا فابریکه اوس پلان لري دا کمپنۍ چې خپل ماشینونه نورم غښتلي کړي. بعضې نورې شعبې دي اندې د موږ بسته بندۍ یا د کارتن سازۍ پورې مربوط دي، هغه فعال کړو. د صنایعو معدن خونی مسؤلینو او غړو په جوړه شوې غونډه کې له خلکو وغوښتل چې د هیواد اقتصادي خپلواکۍ لپاره له خپلو کورنۍ تولیداتو ګټه پورته کړي. هیله او ارزو د خپلو هیوادوالو نه دا ده چې صنعت ته مخه کړو، فابریکاداری ته مخه کړو، خپل هیواد، خپل قلم ولرو، خپل کتابچه ولرو، خپل بوټ ولرو، خپل کورتۍ ولرو، خپل کاردان ولرو، خپل تولید ولرو، په هغه وخت کې به افغانستان کېږي. غونډه کې د کابل اطفایي ریاست مسؤلینو هم ګډون کړی و او له دې امله چې په وخت اور مهار کړی و او د پراخېدو مخه یې نیولې وه وستایل شول. 235 یا 240 اراده موترای مجادلوی بسیار قیمتی که بعضیشان تقریبا از $2.5 لک گرفته تا $18 لک تا $20 لک ما موترای مجادلوی داریم. و نیکبختی الحمدلله بیست که 4 موتر، 4 ارادجات و زنه بسیار قوی و هم لفت داره، قیمتش تقریبا $1 میلیون میشه، نو به کار شروع کرده. وقت د طالبانو رسیدو سره په کابل ولایتونو کې سلګونه فابریکو خپل فعالیت ودراوه، خو په دغه غونډه کې صنعتکارانو ډاډ خو چې ډیره تړل شوی فابریکې به د بانکي سیستم په بیرته فعالیدو او عادي کېدو سره خپل فعالیت بیرته پیل کړي. روانه ونې په کابل کې د سکتوري وزارتونو او خصوصي سکتور ترمنځ غونډه وشوه. په دغه غونډه کې د یو شمېر هیوادونو استازو هم ګډون کړی و چې په افغانستان کې د اقتصادي پرمختیا او د دغو هیوادونو سره د تجارتي اړیکو په تړاو پکې بحثونه وشو. په دغه غونډه کې د اقتصاد عالي کمیسیون مشر ملا عبدالغنی برادر افغان پانګوالو ته د هر راز همکاري ډاډ ورکړی او بلنه یې ورکړی چې په افغانستان کې پانګونه وکړي. د اسلامي امارت د اقتصاد عالي کمیسیون مشر او یو شمېر نورو لوړپوړو چارواکو د خصوصي سکتور استازو سره غونډه وکړه. د اقتصادي کانفرنس کې د ایران، پاکستان، سعودي عربستان، ترکیه، روسیا او قزاقستان سفارتونو استازو هم ګډون کړی وو. کانفرنس ته د رئیس الوزرا لومړی مرستیال ویل نړیوالو سره پرله پسې ناستو ښې پایلې لرلې او همدا لامل دی چې پر افغانستان د نړیوالو اقتصادي بندیزونه په کمیدو دي. عبدالغنی برادر پر پانګوالو غږ وکړ چې له شته فرصت نه په استفادې افغانستان کې پانګونه وکړي. نن د الله تعالی جل جلاله په فضل او کرم په افغانستان کې د عادي کارونو ترڅنګ تجارت، صنعت، معدن، زراعت، انرژي او د تولید په برخه کې تر بل هر وخت ښه فرصتونه رامنځته شوي دي، او اسلامي امارت ډېر کوشش کوي تر څو د افغان تجارانو او صنعتکارانو لپاره د دوی د کار او بار په ډګر کې لا ډېر سهولتونه ایجاد کړي. کانفرنس کې د سوداګرۍ خونی مسؤلینو وویل د تیرو کلونو په پرتله سږ کال صادرات زیاتو او د څه باندې $1 میلیارد په ارزښت صادرات شوي دي. له هغه ورځې څخه چې اسلامي امارت واک ته رسېدلی دی، له نیکمرغه زموږ صادرات په تیر کال کې 990 میلیونه ډالره وه،
سرش کال یو میلیارد اشار یا شپور نیمی میلیون دلار رسیدی چې دا د خدای تعالی پازل دی او پلار کی زموږ تقریبا په خو امر د هرات سره در تورخمه پری موږ یو سل 50 د زنجیرونو درلودل او غیر قانوني پیسې زموږ سخته کېدل چې دا د خدای تعالی پازل دی ختم سو او خلک په ډاډه زړه سره خپل تجارت ته ادامه ورکوي. یونس مومن د دولتي مسولینو سره د سوداګرو یو لړستونځ هم شریک کړي او د سیمه نړۍ هیوادونو او آسیا بانک مسولینو څخه یو غوښتل چې د سوداګرۍ برخه کې افغان سوداګرو ته سهولتونه برابر کړي. ترانسپورټي او ترانزیتي ستونزې باید حل شي. له ګاونډیو هیوادونو سره د تجارتي ترانزیتي موافقې امضا شي. د کرنې او مالدارۍ او اوبو لګولو وزارت او د نورم ستاندرد د ادارې باید زموږ ستاندردونه او سرټیفیکیټ او لابراتواري ستونزې حل کړي. د افغانستان معدن چې زموږ ملي سرمایه ده د قراردادونو او قوانینو په برخه کې لازمي اسانتیاوې رامنځته کړي او په تخنیکي مسلکي او په ډېره محتاطانه شکل باندې استخراج شي چې ملي شرکتونو ته باید اولویت ورکول شي. د صنعت او سوداګرۍ وزیر وویل پاکستانی چارواکو سره خبرې کړي تر څو افغان سوداګر د کراچۍ بندر له لارې افغانستان ته مال را انتقال کړي. یک پوینټی را کړی بسیار بر ما مراد قائلستان به نام کراس استفینگ است. از طرف کراچی معمولی که با ترانزیت به افغانستان میه تقریبا دیمرج و ریتنشن ازی به از یک میلیارد دلار بالاتر تر میرسید. کمین زاده سه بزرگ دارن، مومن صاحب از همه دوستا هستن، همه می فهم به این مثال قائل شدند که ما میتونیم کراس استفینگ به در معایده ما باید باشه و اموالی که از خارج میه به افغانستان باید در بندر کراچی تیر شده در اینجا باید در جا از کانتینرهایی که دیمرج و ریتنشن میگیرند از این باید تخلیه شود و در ترکای افغانی بار شود و داخل افغانستان بیان که یک واقعیت یک مراعات و یک دوستی و محبت خوب است از طرف جانب پاکستان. ما تشکری میکنیم. دغه اقتصادی کنفرانس که چی در افغانستان بانک افغان سوداگرو و در صرفان و اتحادی مشانو همگردون درلود مشوره او ژمنې وشوې چې د اقتصادي ودې او د بانکي سیستم بیرته د کېدو په برخه کې به ګډې هڅې کوي. د قانون او پټرولیم وزارت د لوګر د میسانک کان اروان پروژې د چارو د پیل خبر ورکړ. دوی وایي چې له یو چینایي شرکت سره تفاهم ته رسیدلي او ژر د چې چارې به پیل شي. دوی وایي له چینایي ام سی سي شرکت سره په هغه قرارداد تفاهم ته رسیدلي چې له وړاندې موجود و. بیرته راګرځو مکسره پاتشی. اوس هم د اقتصادي چارو لشنون کې طارق فرهادي سره په افغانستان کې د روان بشري وضعیت په تړاو خبرې کوو. فرهادي صاحب سلام، ډیره زیاته مننه. د اسلامي امارت له نږدې و میاشتنی حاکمیت را وروسته اوس روان بشري وضعیت څه ډول ویني؟ سلام و احترام به شما تقدیم میکنم په بینندگان عزیز. بله، در این هفت ماه گذشته در حقیقت چون که تمام کمک های خارجی که به حکومت می شد قطع شده، وضع بشری به طرف یک بحران رفت متاسفانه و سوء تغذیه اطفال، فقر زیاد شد و این بر ما بسیار دردآور است و آل این تحریم ها هم هست و در سبب از او است که اقتصاد پس چالان نشده. در حقیقت تاسف در اینجا است. پا تیرو نگدی و میاشتو که هغه ډول چې په کاروا بشری مرستی تنظیم شوی میکانیزم ورته و مخی تا چه پا کار دی؟ در داخل افغانستان تا حدی که امکان داره کمک ها تنظیم شده، حتی امنیت هم بهتر شده. مشکلی است که سطح کمک ها کمتر شده، یک، و دو که تمام کمک ها به دست ملل متحد افتیده. خود حکومت بسیار چیز نداره که به مردم کمک کنه. په تیرو څو میاشتو کې د سیمې هیوادونو یا د افغانستان ګاونډیو هیوادونو هغه مسولیت چې د افغانانو په وړاندې درلوده پر ځای کړ. کشورهای همسایه ما شما خودتان میفهمین که همشان مشکلات خود دارن و در حقیقت در سطح جهان کشورهای غریب هستند. قبلا کمک از امریکا و اروپا به افغانستان سرازیر می شد و از بانک جهانی و غیره. اینجا همه ای چیزا کند شده، کم شده و کشورهای همسایه با وجود مشکلات بسیار زیاده که دارن یک چیز کم و بیش کمک کردن، ولی
کافی نیست دیگه و دیگه نمیتونیم ما تمام مشکلات خود سر همسایه پرتیم یا خوش شده نمیتونیم. در نړیوال ټولنې مرستې د افغانستان سره څومره اغیزمنې وي او څومره پر وخت وي؟ کمک جهانی ماها گرفت که تا که اینجا برسه، کم رسید، بسیار کمش به مردم رسیده متاسفانه. به هر صورت یک حالت نو است، ما ایره قبول کنیم که ما به حالت قبل ازی، یعنی وقتی که خارجی ها در افغانستان بودن و به هو پیمانه کمک میکردن، ما نمیرسیم. حالا تمام حقایق افغانستان تغییر کرده، تمام حقایق افغانستان فرق کرده، ما ایره باید حالا قبول کنیم. وروستی موندنی خیلی چه لنوی سالان زیاد افغانان در فقر لکرخ سر مخدی، په داسې وخت کې د نړیوالې ټولنې مسولیت څه دی، د افغان حکومت مسولیت څه دی، او دغه راز افغان ولس د وضعیت د سمون لپاره څه کولی شي؟ و اما بله، حقیقتی است که مشکلات اقتصادی افغانستان را به صورت پایدار و دراز مدت ما حل کرده نمیتونیم تا اول مشکلات سیاسیش حل نکنیم. در افغانستان حکومتی که آمده باید مشروعیت سیاسی خود از داخل افغانستان پیدا کنه و بر از او باید است که افراد مسلکی را در پست‌های حکومتی مقرر کنن. از اقوام دیگر افغانستان در صدر حکومت کسانی که طالبان نیستن هم باشن. دلیلی است که در این چند هفته اخیر با این تلاشی ها و یپا بسیار همی باز یک دفعه اعتماد به یک دیگه کم شده و این خطرناک است. در حقیقت یک پروسه سیاسیه که به طرف خوب روان بود یک کم ایره خدشه‌دار ساخته و بودن دیگر اقوام در حکومت، در صدر حکومت، که کسانی که طالب نباشن به انتخاب خود طالب ها و آوردن زنها، خانمها باید در پست های مسئولیتی، مسئولیت بالا باید باشن، به خاطر که در اسلام حدود نیست و تنها کار زن در خانه نیست. زنها باید در حکومت باشند، در پست های مدیریتی باشند، ازشان مسئولیت ها و کار بالا خواسته شود. در این صورت که همه مردم خودش به شمول میبینند به این حکومت، اعتماد زیاد میشه. وقتی که اعتماد زیاد شود، اعتماد اقتصادی هم بهتر میشه و جامعه جهانی هم در اون صورت افغانستان هم میشناسد. اگر دلیل نمیمونه همین چیز میگن و در هر صورت او وقت است که باز رسمیت که پیدا کرد افغانستان، مسائل بانکیش حل میشه، مسائل اقتصادیش حل میشه. سرمایه گذاران ما که در خلیج رفتن، در ترکیه رفتن، اینجا پس پول خود میارن و این مهمی است که برای جوانا کار و آینده پیدا شد. برای از این که جوانا حال بسیار ناامید هستن و میخواین که سفر کنن. هر جوانی را که امروش ما گپ میزنیم به همیست که ما چطور کنیم سفر کنیم، اما ما میگیم سفر نکنین. وظیفه ما ریش سفیداست یک کاری کنیم که افغانستان بهتر شد و شما در ملک خود با عزت باشین، کاربارتون خوب باشه، از ملک خود آدم کرده یه جای خوبتر نیست. خپل وطن گل وطن. ډیر زیاته مننه فرهادی صاحب، کور مو آباد. درنو لیدونکو، د بازار د خبرونه هم دومره و تربیع د خپل پامان لیدلو مو مننه.